د بلخ ولایت د حیرتانو دوراهي په سیمه کې د نړیوالو ترانسپورتي شرکتونو د انسجام یو مرکز په فعالیت پیل وکړ چې له دې وروسته د شرکتونه باید له هیواد څخه بهر ته د سوداګرو د توکو د لیږد مسؤلیت پر غاړه واخلي. نن موږ دلته د بین المللي شرکتو افتتاح لرو دله چې دې نه به ایسته د خیره سره دلته کم موټر چې خارج ته ځي هغو ته به سیمار پارچه ورکول کېږي. سیمار پارچه یو بین المللي پارچه ده چې دا د کم موټر چې افغاني دي دا خارج ته ځي د هغې په واسطه باندې دلته به ډېر سهولتونه ایجاد سي او په هغه پارچې کولی شي دوی هر ملک ته لاړ سي انشاءالله. مسؤلین دا اقدام بې ساری بولي او ټینګار کوي چې د دې مرکز په جوړولو سره به خلکو او سوداګرو ته ډېرې اسانتیاوې برابر شي او سوداګریز توکي به په امنیت او خوندیتوب سره خپل منزل ته ورسیږي. این تماما غیر معیاری بوده. با این سیستم تمامش انشالله الرحمن که معیاری میشه آستا و دیگه از طرف امارت اسلامی با ممالک همجوار و همسایه این گفت و شنود روان است و که انشالله الرحمن فراهم نمودن مثلا سند تد است به پاکستان بدون ویزا چیز شده که یک سهولت است هم به تجار هم به دریور. به خاطر سهولت و تضمین کالاهای تجاران که از هر نقطه حمل که میکنن تا با هدف به مت کامل اطمینان مالشان تضمینی رسانده میشه. د یادونې وړ ده چې د دې مرکز په چوکاټ کې 14 ترانسپورتي شرکتونه فعالیت کوي چې ټول اجراعات یې د ترانسپورت وزارت د سرکونو د ترانسپورت معاینیت تر څارنې لاندې ترسره کیږي.